السلام علیکم رونو سال لازم حارث خان تاسو ګورئ حارث خان افیشیل رونو د یو نوي مطلب سره د یو نوي ټاپک سره تاسو په خدمت کې راغلی یم نوي ویډیو د البته د 2 ورځو وروسته دا ویډیو د یوټیوب د پیسو ګټلو باره کې ډېرو خلکو مانه پوښتنې یا تپوسونه کړي په یوټیوب کې چې د یوټیوب نه موږ څنګه پیسې ګټلی شو دنیا انډیا یا نور ملکونه هغه خو ته ډېرې پیسې ګټي رونو یوټیوب استعمالوي خو یوټیوب فضول نه استعمالوي ټایم پې خرابوي خو فضول نه خرابوي زموږ او ستاسو غوندې هغوی ته ډېرې زیاتې پیسې ګټي حال دا چې داسې خلک شته چې هغو نور کار نور جاب نه کوي لکه صرف په یوټیوب باندې کار کوي نیمه ورځ یا پوره ورځ باندې او د میاشتې کافي پیسې هغو ته لاسته ورځي نو نن به موږ په دې باندې خبرې کوو چې یوټیوب نه څنګه پیسې ګټو زه ترې څنګه پیسې ګټم تاسو هم ترې ګټلی شئ که نه شئ ګټلی او څو ترې ګټلی شئ دا به هم زه تاسو ته ووایم نو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې ښکته د لایک بټن دې لاسه سبسکرایب بټن ورسره د ټالۍ بټن مو هیره نه شي لایک ضرور وکړئ دا ویډیو لایک کوئ ځکه چې نورو خلکو ته ورشي نور خلک هم ترې ګټه والي نور پښتانه ورونه هم ترې ګټه والي او د یوټیوب نه یو څه پیسې ځان ته برابرې کړي که هغه سټوډنټ وي مثال کې یا که هغه غریب کورنۍ یا فیملي والا وي کور خرچه ترې راوباسي صحیح شوه په یوټیوب باندې خو موږ تاسو ټول ټایم خرابوو خو چا ټایم زموږ فضول خراب نه شي لکه ټایم به پرې خراب کړو خو پیسې هم سناسر لاسته راشي نو ورځئ چې دا ویډیو شروع کړو د ټول تپوسونو ځواب او زه به تاسو ته طریقې وښیم چې څنګه پیسې دې ګټو او کمې کمې طریقې دي او څومره ترې ګټل کېږي او زه ترې څومره ګټم نو راځئ چې ویډیو شروع کړو خاورونو نو نن سبا کې تاسو ته معلومات دی چې انټرنیټ ورځ د بلې زیاتیږي یا سیوا کېږي خلک یې ډېر استعمالوي ارزانه کېږي فری کېږي دې سره داسې خلک ډېر شته زموږ ورونه وي مسافرونه په دوبۍ کې یا په خپل وطن کې دي څوک دکانداران دي څوک انټرنیټ کلبونه لري مثال کې طور پر څوک دکانداران دي څوک د موبایلو دکان لري وغیره وغیره خو هغوی اکثره د خپل کم ټایم چې د ورځ خرابوي دا په یوټیوب خرابوي یا په فیسبوک خرابوي خو زه تاسو ته یو شی ووایم چې دا کم ټایم چې تاسو خرابوئ دغه نه خلک نن سبا ټایم خرابوي په یوټیوب او په فیسبوک خو ډېرې پیسې هم ترې ګټي ورونو خو موږ څه کوو موږ دا شی نه شو کولی لکه یوټیوب استعمال کوو د خوب ټایم راشي موبایل ایسته وغورځو نور وده شو یا فیسبوک استعمال شو موبایل وغورځو نور وده شو ټایم هم ضایع شي خو څه لاسته رانه شي صحیح شوه نو زه به نن تاسو ته په دې خبرې کوم چې څنګه موږ د یوټیوب نه پیسې ګټلی شو هغه هم کافي پیسې ورونو دا نه چې یو سړی سوچ وکړي چې څه به وګټي خو میاشتې به 2-3 روپۍ وګټي نه ورونو تقریبا داسې ووایه چې که ته چېرته صحیح کار وکړي او تا سره صحیح ویډیوګانې صحیح له خواري شان دی وکړي اول وختو کې نو ته د میاشتې 15-20 زره کال 10 روپۍ حساب ته ګټی شي دا لکه شروع کې ما ویل داسې خلک شته چې د یوټیوب نه د میاشتې 3-4 لکه روپۍ ګټي له میلیونونو پیسې ترې ګټي داسې خلک هم شته دی ورونو خو هغوی څه کړي دي چې هغوی خپل اول کې له خواري کړی لږ دغه کړی خپل ټایم یې فضول نه دی ضایع کړی نو راځئ چې زه تاسو ته یو څو طریقې وښیم چې فیسبوک نه لکه سوري د یوټیوب نه پیسو ګټلو طریقې څه شی دي څنګه کم طریقې موږ استعمالولی شو اول خو ټول نه مخکې زه هغه کسانو ته باید ووایم چې یوټیوب چینل باندې ځان پوه کړي لکه یوټیوب کې چې ته پیسې ګټې ته باید یوټیوب کې یو چینل جوړ کړي چینل وایي څه ته چینل هغه کسانو ته زه خبره کوم چې په یوټیوب بالکل نابلده دي صحیح څوک چې چینل پیژني یا چینل یې شته دی هغه ته نه یم لکه ستا چینل داسې مطلب لري چې په فیسبوک کې ته یو پیج جوړی صحیح شوه پیج کې خپل شی نه ورکې دغسې به یوټیوب کې ته څه کوې یوټیوب کې به هم ته ځان له یو چینل جوړی یا یو پیج به جوړی دغه پیج چې ستا خپل نوم باندې جوړ کړي جوړېږي په څه شي باندې په جیمیل باندې ګوګل اکاونټ ورته وایي جیمیل تاسو ټول پېژنئ جیمیل د هر چا شته په جیمیل باندې جوړېږي جیمیل یوزر پاسورډ ورکې ستا خپله یوټیوب چینل جوړېږي د یوټیوب د چینل جوړېدو طریقه هم زه یو ویډیو اپلوډ کوم بیا هغه وګورئ مکمل چې څنګه یوټیوب کې چینل جوړی صحیح شو ورونو په پښتو کې نو چې ته کله چینل جوړ کړې په چینل کې به ته ویډیوګانې اپلوډ کړې ورونو چې ویډیوګانې اپلوډ کړي بیا هغې بدله کې تا ته یوټیوب پیسې درکوي ستا ویډیو باندې کې خو اکثره خلک اوس ډایرکټ پیسې درکوي لکه 1000 کسان چې ستا ویډیو وګوري نو تا ته یوټیوب $1 یا $2 یا $15 درکوي که نه خو داسې خبره نه ده ورونو اصل کې چې تا ته یوټیوب کومې پیسې درکوي د هغې طریقې کار دا دی ورونو چې کله تاسو یوټیوب کې خپله یو ویډیو واچوئ صحیح شو مثال کې ولې تاسو ډېره ښکلې د فني خندا ویډیو جوړه کړه صحیح شو او وام چوله یوټیوب کې او داسې ووایه چې هغې باندې څه 80,000 کسانو هغه ستا ویډیو وکته صحیح شو 80,000 کسانو ځکه تا ډېره ښکلې ویډیو جوړه کړې خواري دې پرې کړې وه ډېر ټایم دې پیستی او 3-4 ورځې او خلکو ویډیو خوښه شو هر چا له مخ له ورله چا کولا وکړه هر چا وکته نو 80,000 کسانو ستا دا ویډیو ولیده صحیح شو نو اوس یوټیوب تا ته په دې 80,000 کسانو پیسې څنګه درکوي پیسې ته د یوټیوب داسې درکوي ورونو چې 80,000 کسانو باندې ستا اوس چې 80,000 کسانو کومه د ستا ویډیو وکته په دې کې څه کوي په دې کې اعلانات چې موږ ورته وایو اعلانات خو پیژنئ که نه لکه وقفې چې کومې دي وقفه چې ورته وایي صحیح شوه مثال کې د چا وقفه
د ټوت پیسټ برش وقفه وغیره وغیره دې باندې داسې وقفې یوټیوب راولي ستا په دې ویډیو باندې لکه هر څوک چې ستا دا ویډیو خلاصوي هغه ته هغې نه مخکې یو وقفه راځي صحیح شوه بیا هغه څه کوي لاندې هلته سکیپ یې لیکلی وي 3 سکنډه وروسته هغه سکیپ کړي بیا ستا ویډیو وګوري نو دغه وقفې بدله کې تا ته یوټیوب څه کوي پیسې درکوي ورونو اوس خلک وایي چې څومره پیسې به میلاو شي سوال لا دی ورونو هغه یوټیوب لکه تا ته معلومه کړې نه ده کله ناکله داسې کېږي چې په یو ایډز یا یو وقفه باندې تا د یوټیوب $1 درکوي ستا په ویډیو لکه یو کس ته چې یو وقفه ستا راشي تا له $1 میلاو شي کله ناکله داسې راځي چې یو وقفه باندې تا له $15 میلاویږي کله ناکله $0.5 هم میلاویږي یعنې یوټیوب خپلې پالیسیانې لري په یو باندې درته $1 درکوي په بل باندې 15 په بل باندې $2 په بل باندې $3 صحیح شو ورونو دا ولې دا ځکه چې یوټیوب هلته چې چا نه پیسې الي څوک چې یوټیوب نه چې څوک مطلب څوک چې یوټیوب ته هغه خپل وقفه ورکوي چې دا ماله چینل کې ستا نشر که ستا یوټیوب پیج کې که نه یوټیوب څه چینل ځای کې نشر که نو هغه نه هغه یوټیوب هغه نه پیسې الي بیا نیمې پکې تاله درکوي نیمې ځان نه الي لاسې ووایه چې که یو سړی مطلب هغه نه $10 د وقفې ورکوي صحیح شوه نو یوټیوب څه کوي چې $10 کې $8 ځان لږ دي یا $3 تاله درکوي صحیح شوه ستا په دې یو کته ویډیو باندې ښه په یو ویډیو یعنې یو کس چې وګوري اوس داسې سوچ وکړه چې 80,000 کسانو ستا ویډیو وکته صحیح شوه په 80,000 کسانو کې ډېر کم حساب موږ نیسو ډېر کم حساب ښه ورونو په 80,000 کسانو کې داسې وه چې 15,000 کسان له دا ایډ راغی دا وقفه راغله مخله ستا ویډیو چې کته او په دې هرې وقفه باندې ایوریج په حساب باندې داسې ووایه چې تا له $0.5 یوټیوب درکو مثال یې موږ نیسو ښه ډېر کم حساب ما درته وکړو که نه ګوره ډېر زیات خلک دې ګډي نو 80,000 کسانو کې ستا 15,000 کسانو باندې ستا ایډ راغی یوټیوب والا ایډ پکې راغی 15,000 کسانو مخکې 15,000 کسانو کې تا ایوریج په حساب باندې 15,000 ایډ یا وقفې چې راغلې هغې کې تا ته $0.5 یوټیوب درکو صحیح شوه نو $0.5 چې 15,000 کې ضرب ورکړي نو دا څو کېږي دا $2.5 کېږي ورونو ښه که $1 وي $15,000 کېږي که $0.5 وي $2.5 $2.5 چې نن سبا کې ته کلدارو ته واړې نو $1,000 دی داسې وایه چې 1,00,000 یا 1,10,000 روپۍ کېږي $2,000 دی 1,10,000 2,60,000 روپۍ کېږي یعنې داسې ووایه چې تا په خپل چینل خواري وکړه لږ دې مخکې به ورته ویډیوګانې پکې شیر کړې او طریقه دې زده کړه ځکه چې یوټیوب تا ته ډایرکټ پیسې نه درکوي هغه به ته خپل چینل مونیټایز کړې هلته د هغې خپله طریقه د هغه هم زه تاسو ته ویډیو جوړوم ښیم هېڅ مشکل نه دي هر شی اسانه ورونو صرف فالو کوئ ما سبسکرایب کوئ لایک کوئ ویډیو زه به تاسو ته ټولو هر یو شي سټپ بای سټپ شی پښتنو په پښتو ژبه کې ښیم تاسو به د دې نه وروسته که چېرته ښه کار وکړئ یوټیوب کې ښه ویډیوګانې ډاونلوډ کړئ وایي ښه ویډیوګانې جوړې کړئ سوري او یو ښایسته کیمره در سره والې سره موبایل یو مایک دغسې زما شانته ورته والئ وغیره او د ورځې یا 2 ورځې یا 3 ورځې هفته کې یو ښکلې ویډیو جوړوئ او پکې شیر کوئ نو تاسو معلومه خبره ده چې انشاءالله تعالی چې زه تاسو ته ویلی شم چې تاسو به یو ټایم راشي اول کې به صحیح درته پیسې نه ګټي یا به کمه ګټي خو یو ټایم به راشي چې مطلب یو کال وروسته یا 8 میاشتې وروسته چې بیا به ته د همدې چینل نه د میاشتې 40,000 50,000 شپېته روپۍ ګټې دا درته بیخي ګارنټي سره وایم خو دا دی چې خواري لږ شانتې غواړي ځکه چې زه تاسو یو څو خبرې وکړم ورونو ستا ویډیو چې 80,000 یا 90,000 یا 1,00,000 کسان ګوري نو هغه چټي نه ګوري چې ته ښکلې ویډیو جوړه کړې هله به یې خلک ګوري چې ښکلې ویډیو جوړه نه کړې نو هېڅوک یې نه ګوري دا بیخي ګارنټي زه تاسو یم ښه نو چې ته ښکلې ویډیو جوړه کړې هغه که د هر شي باره کې او ښایسته ویډیو جوړه کړي چې خلکو ته نه وي او خلکو نه وي کتلي هغه ستا ویډیو به خلک ګوري بیا به یې ګوري بیا به یې ګوري بیا به یې ګوري نو چې ستا 80,000 کسانو ستا یو ویډیو وکته داسې وه چې تا د یو ویډیو نه 50,000 روپۍ وګټلې میاشتې یو ویډیو نه نو دا که چېرته تا کار ښه وکړو 300 ویډیوګانې دې واچولې او هر یو ویډیو نه مثلا تا کمې پیسې ونیسه 10,000 روپۍ وګټلې په میاشت یا په کال کې نو ضرب ورکړه څومره پیسې کېږي خو موږ پښتانه ورونه په دې کله پوهېږو موږ څه وکړو یوټیوب راوالو ګانې پکې وګوره فلمونه پکې وګوره ایسته وغورځوه اوده شه فیسبوک راواله پوسټونه پکې وګوره ویډیوګانې پکې وګوره ایسته وغورځوه اوده شه دا سوچ کوم نه چې هلکه دې کې به پیسه هم وي دې نه به پیسه هم ګټل کېږي دې نه به ښه پیسه هم ګټل کېږي دنیا خلک چې کوم دي ورونو انګریزان انډیا دا نور خلک دې ټول ځانونه په همدې ورسول ځانو همدې نه غټه پیسه پیدا کړه ګاډي پکې واخیسته زه به تاسو یو بله ویډیو هم جوړه کړم په لنډ وخت کې چې تاسو به وګورئ چې ما خپله یو نیم کال کې دننه ما د یو ګاډي پیسې په یوټیوب او فیسبوک او بعضې نور شیانې به ټول تاسو ته زه نور ویډیوګانو کې ښیم ما جمع کړي او خپله ولاړ دی یو سور ګاډی مې پکې واخیستو ورونو
او تقریبا داسې وه چې 80% د ګاډي پیسې ما د انټرنیټ د یوټیوب او د شین نه راوګټلې، باقي مې نورې خپلې وې او ګاډی مو واخیستو. هغې باندې مو زه تاسو ته ویډیو جوړوم ورونو. نو دا ویډیو دومره وه چې ویډیو ډېره اوږده نه شي ورونو. که تاسو څه سوال لرئ، څه هر شی لرئ، لاندې کمنټ کې ماته ولیکئ، زه یې ګورم او زه تاسو ته جواب در کوم. ورسره لایک هم هیر نشي او دې له سبسکرایب او د ټالۍ بټن ووایئ. زما ویډیو به تاسو ته نورې ویډیوګانې به تاسو ته ټول نه مخکې در رسېږي. نو که سم لرئ ماته کمنټ کې ولیکئ، که څه پیشنهاد وي، څه هر شی وي ماته کمنټ کې ولیکئ. دا ویډیو هم دومره وه د بل ټاپک سره. بل ټاپک به ټیک ټاک ویډیو جوړو چې څنګه موږ د ټیک ټاک ویډیوز نه پیسې ګټلی شو. والسلام.